صحیح د دغه شعرونه ټولو ملګرو ته ډالۍ او د وصال مازدیګر مو ډېر د منیر بنیري ورور سره کړی دی او نن بیا کینګرګلی بنیر ته راغلی یم او دغې ملګرو دلته یو بنډار را جوړ کړی دی، خپل اخلی پخلی کوي او غواړو چې دغه مازدیګر کې یو څو خواږه خواږه شعرونه واورو او د هغې نه په شریکه باندې خوندونه واخلو. نو راځئ د کینګرګلی بنیر دنګ دنګ غرونه دي او د منیر به شعرونه شي، نو چې په شریکه باندې زموږ ناست ملګري د هغه شعرونه واورو او بیا تاسو د ویډیو له لارې هم وګورئ او د هغې نه خوندونه واخلئ. منیره د وصال مازدیګر پروګرام هم ډېر کړی دی او نه زه به درته غزل ووایم، بلکل درته زه غزل وایم، خو د هغې غزل نه مخکې ما ته یو څو او د ناستو ملګرو ته که څو شعرونه ووایې نو ډېر خوشحاله به شو. زړه صبرولی شي یو چاله منترونه ورځي، که مونږ له چل راځي دی خلکو له چلونه ورځي، او که کردارونو ته یې ګورې نو بیخي صفر دي خو د خبرو ورله غټ کتابونه ورځي. که کردارونو ته یې ګورې نو بیخي صفر دي خو د خبرو ورله غټ غټ کتابونه ورځي. اذان کولی شي حاجي امامتي هم کوي، منیر له هم د اخري لس صورتونه ورځي. اذان کولی شي حاجي امامتي هم کوي، منیر له هم د اخري لس صورتونه ورځي. او بیا وایي چې دا ما چې وکړه د ځان دا بې حرمتي ډېره وه، دا ما چې وکړه د ځان دا بې حرمتي ډېره وه، او مرګه راځه که نه بس دومره زندګي ډېره. دا ما چې وکړه د ځان دا بې حرمتي ډېره وه، او مرګه راځه که نه بس دومره زندګي ډېره وه. او منیر که هر څو په تن غر و او په زړه سندانو، خو بربادۍ له د یوې جینۍ ځواني ډېره. منیر که هر څو په تن غر و او په زړه سندانو، خو بربادۍ له د یوې جینۍ ځواني ډېره وه. خبره د غنم نه تر جنت پورې کېده، د زخرو نه شورو و تر شربت پورې کېده. والله په دې پوهېدو چې داسې بل نه پیدا کومه، نو دا ځکه دروازه د نبوت پورې کېده. او هغه سړی مین شو ولې بل شانې مین شو، هغه سړی مین شو ولې بل شانې مین شو، چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده. هغه سړی مین شو ولې بل شانې مین شو، چې ټوقه به د چا په محبت پورې کېده. او د حوض تندغرو خپلې تندې ماتولې، یو خار کې مینه تش تر خپل جت پورې کېده. د حوض تندغرو خپلې تندې ماتولې، یو خار کې مینه تش تر خپل جت پورې کېده. او هغه سړی مې نن په ډک بازار کې په سوال ولید، خندا چې به یې زمونږ په غربت هغه سړی مې نن په ډک بازار کې په سوال ولید، خندا چې به یې زمونږ په غربت او دغه آزاد نظم به درته ووایم چې پوره صدۍ جنګ وشو، د تباهۍ جنګ وشو. پوره صدۍ جنګ وشو، د پوره صدۍ جنګ وشو، د تباهۍ جنګ وشو. یو وایي ما وګټو، بل وایي ما وګټو، څوک وایي انګریز وګټو، څوک وایي ملا وګټو. یو لیونی ناست دی او ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي. جنګ څوک ګټلی نشي، په جنګ کې ګټه نشته، جنګ سراسر تاوان دی. یو لیونی ناست دی او ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي. جنګ څوک ګټلی نشي، په جنګ کې ګټه نشته، جنګ سراسر تاوان دی. که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي، دا یتیمان وشمارئ، دا ړنګ کورونه شمار کوي، او دا برباد زړونه شمار کوي. که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي، دا یتیمان وشمارئ، دا ړنګ کورونه شمار کوي، او دا برباد زړونه شمار کوي. که چېرې دا ګټه وي نو تاسو ګټه وکړه، دېشته خو سر وخوړو، یو نوی جنګ شروع کوي چې نوره ګټه وکړه. زخر به وخورم زړه به وکم، نور څه کوی شم څه به وکم، دا ځان به مړ کم ښه به وکم، هندوستانی میړه به وکم، په پښتنه خاوره دوه ځله خاریه کې د ځنګل لیونی نشته، پښتو شته خو مکمل لیونی نشته. دنګه ونه ببر سر او برندې سترګې، په بنیر کې داسې بل لیونی نشته. بلاله کم یو غزل ووایي ستا په خوښه باندې، یو غزل ووایي نو بس. ماڼه که سوره نار دی نه یخلم، یو نه که په نیم دینار دی نه یخلم. او مرګ ښه دی دمه به شمه زهر را، ژوند څه دی خو سور انګار دی نه یخلم. او یو ځل چا مین طبیب له وړی وم، ویلې دا د زړه بیمار دی نه یخلم.
یو ځل چا مین طبیب له وړی و مو ویلې دا د زړه بیمار دی نه یخلم او بیا به یې سرخۍ کې وي د مړو شمار دا پاکستاني اخبار دی بیا به یې سرخۍ کې وي د مړو شمار دا پاکستاني اخبار دی نه یخلم او چا ورته ویل زړه یې نیلام کړی دی ویلې منیر جان وزګار دی اوس پښتانه غزل